زه یو ځل په عرفات میدان کې مرګرو سره تللی وم، دا عرفې دروازې نه بغیر په بل دروازه مرګرو وی چې داسې په رشنی نو لاړ شو د عرفات د میدان وګورو. مې ډېره ښه ده. نو چې هلته موږ لاړو نو د عرفات په میدان کې دا اوښان د اوښانو والا ساتلی وي او هغې ښه مزیدار خشته کړي سیرې پې چولي بره پې د پاسه لکه د ټانګې یو ټاپ هم تړلي دې دپاره چې خلک پہ سواره شي او داسې لږ پې وګرځي نو هغې ته پیسې لي. لکه اوس هم په دې میلو کې خلک لاړ شي څوک په اسونو سورلی کوي پیسې ورکوي، څوک په اوښانو سورلی کوي، څوک په اتی سورلی کوي پیسې ورکوي. نو هغې د اوښان ځای په ځای د عربو ساتلی وي او هغې ډېر خشته کړي ډولي کړي وي د پاسه پې سوري او دا خلک پې ګرځي څوک ځان له تصویرونه مباسي په هغه اوښ د پاسه پنځه ریالالي لس ریالالي داسې ګرځي. ما هغه ملګرو ته ویم زما خو یو خواهش دی چې په دې اوښ لږ سور شمه، ځکه مې نبی علیه السلام پہ سفر کړی دی نو مې زه پې د سنتو په خیال سور لیکم. اگر چې هغه جدا سور لی ودا جدا ده خو د یو شکل یو نقشه خو به جوړه کړو کنه. هغه اوښ ته چې ختم یو کیمرې والا مې لکه فوټو خکل ګناه ده ما له فوټو بنو باسې ا فوټوانو والا ځان له پیسې غواړي مې فوټو بنو باسې فوټو خکل ګناه ده او بیا د عرفات په دې میدان کې قطن د فوټو اجازت در اندر کوم نه پیسې در کوم نه وباس ډیره خلا. هغه اوښ یې سم لو ډیر اعلی کته پیچولې و ډیر مقالین په د پاسه پروت ډیرې خشته پوست جوړ کړی و او داسې یو ډبګي و ته ځوړند و یو خوا بل خوا په هغه ډبګي به خلکو خپه کېښه او د اوښ اوچت ی که نه نو ورو به خط سم بیلو نو چې سم یلو ما ته یې په ډبګي خپه کېده ورو ختم پ کېناستم یا صاحبه چې پاسو یې که نه مې خدای داسې په لانجه وړېدم کله به مخکې ته او کله به وروستو ته درونچا قیوالې پاسید شی یاره ما کار خو دې وکړ خو خدای دې پکې اوس خیر کړي. بره راباندې د پاسه د چترې سوری دی ټاپو لاندې پسته ګدی ده د خپو د ایښودو ځای هم پکې شته خو هغه سړي ته مې ما به په دې ټول عرفات کې ګرځی نو ما ته هغه عربي چې بیا خو به ډېرې پیسې راکړې مې چې ته څوک غواړې زه دله درکوم خو په دې میدان کې مې وګرځوم زما نیت د سیل نه دی بس دا یو سنت نقشه جوړول غواړم په دې علاقه کې مې وګرځوم. ډېره ښه ده داسې روان یې کړم هغه پړې نیولې دی او په دې کدغه کې مې ګرځئ په دې میدان کې تاسو یقینو کې لږ ساعت یې وګرځولم اخره کې مې واپس ځو. وی ولې ستړی شو هغه عربي راته وایي څه ما وی او نو چې هغه اوښ یې بیا کېنم او زه ترې پاسېدم ما له جلا راله بې اختیاره مې دا داسې اوښ دی چې د پاسه پې ګدی پرتې دي او زه یې خوږ کړمه زما دا وجود یې ودړده او دا ملا او دا شاته وجود مې خوږېده او مې نبی علیه السلام مبارک څه کم پنځه سوه کاله پنځه سوه میله په دې مزل کړی دی او د پاسه په اوښ داسې راحت نو لکه دا چې د پاسه پې ګدی پرته ده او په دې اوښ د پاسه سوری دی ټاپ پې د پاسه دی په ما نورم نه لګي او د نبی علیه السلام په هغه اوښ ټاپ هم د پاسه نو او دا د عرفات اوار میدان دی او هغه د مکې نه مدینې پورې ټول کاڼي دي او شاړي دي ښکته او پورته چې څومره تکلیف په نبی کریم صلی الله علیه وسلم او د هغه ملګري په دې سفر کې برداشت کړي اسانه خبره نه ده. موږ ته خو اسې بس یو قصه ده چې بس په اوښ یې سورلی وکړه او مدینې ته لاړ نور په دې موږ سوچ نه دی کړی چې د اوښ سورلی اسانه سورلی ده او که ګرانه ده او په هغه اوښ د پاسه سوری و او که سوری پې نو او چې په کومه اوښ د پاسه ملا ناست و چې هغې باندې نه ګدی و نه پسه پوس شی شته نه په لاره اوبه شته او نه بازار شته او نه د خوراک سکاک انتظام شته ډېر سخت سفر دی د هجرت. انما يجنى الهدى من صحبة الخل الامين انما يجنى الهدى من صحبة الخل الامين من يسر في الله